الله عليه وسلم 20 ركعة، وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي رحمهم الله تعالى. وقال الشافعي: وهكذا أدركت ببلد ببلدنا بمكة يصلون 20 ركعة. وقال أحمد: روي في هذا ألوان لم يقضى فيه بشيء. كم روايات ابن عباس يصلي ان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في رمضان 20 ركعة سوى الوتر. ما رمضان رسول مستند النبي صلى الله عليه وسلم او فسنن كفا بهقي كفا او فذلك من سوى تبيكي كفا طبعا موجب كبير كده وضعيف ذلك ورامي ابراهيم ابن عثمان ابن عثمان او ضعيف ابن الامم فقل لك كده ضعيف شبه. وقال اسحاق: بل نختار 41 ركعة على ما روي عن ابي بن كعب رضي الله عنه. واختار ابن المبارك واحمد واسحاق والصلاة مع الامام في شهر رمضان. واختار الشافعي رحمه الله تعالى: يصلي الرجل وحده اذا كان قارئا. باب ما جاء في فضل من فطر صائما. وبه قال وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن عبد الملك بن ابي سليمان عن عطاء عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل اجره غير انه لا ينقص من اجره. غير انه لا ينقص من اجر الصائم شيئا. قال ابو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. باب الترغيب في قيام شهر رمضان وما جاء فيه من الفضل. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن ابي سلمة. عبد الرزاق صاحب المسند كان معمر صاحب المسند الزهري في جناب السلامة ذو مشهور تابعين. عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير ان يامرهم بعزيمته. ويقول: من قام رمضان ايمانا واحتسابا. قيام احتراز او احتسابا كده مرادين غفر له ما تقدم من ذنبه فتوفي رسول الله والامر على ذلك بقلب وشاف جمعه وشاف كورك نفر اول دشبه. ثم قال الامر كذلك للصلاه ورادار فوق خلافه ابي بكر او فسر خلافه عمر بن الخطاب على ذلك او بيا فسوار لسما هجري فيوتي كلي خان فسوار لسما هجري حضرت عمر فاروق رضي الله عنه راجع أبي بن كعب. وفي الباب عن عائشة ذكر بخاري وفتول كتابون كريشابته. هذا حديث صحيح وقد روي. بخاري كان مصنف النبي شابه كريشابة. هذا حديث صحيح وقد روي هذا الحديث أيضا عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. آخر وقت الصوم. ما شاء الله. الحمد لله على ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. باب حديث كعب بن مالك رضي الله عنه وقول الله عز وجل: وعلى الثلاثة الذين خلفوا. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال رضي الله عنه يوم هلال بن أمية ويوم مرارة بن الربيع دريك أسان ده سجوا مسلمانا او دي کې نور ډېر کسان پاتې قرآن شریف کې راځي چې طرف راځي هغه منافقین هغه په دروغ وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم راځي نه په دروغ خلاص کړ او دوی چې وي چې اسرو زرنو او نو پاتې شوی نو د دې مخالف بیا وعید راغی دا اته ذکر کوي ها. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن وقيل بن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك عن عبد الله بن عبد كعب بن مالك وكان قائد كعب من بنيه حين عمي. قال: سمعت كعب بن مالك يحدث حين تخلف عن قصر تبوك. قال كعب: لم اتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. يحدث عن قصه تبوك عن متعلق يحدثوه بولده. قال كعب: لم اتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها الا في غزوة تبوك غير اني كنت تخلفت. الا في غزوة تبوك وغزوة بدر. فغير عنك وضبل غير ذيك اشارات دي اذا تبوك ده غزوة تخلف وبدر ده غزوة تخلف دوار يوم تغاير الذي
تتبوك تغلق يو مظلومو ذكر رسول الله مبارك فهر يو عين باندي فرد عين فتولو ماني مفروضو او دا بدل تخلق مفروض فتولو نو اقول رسول الله مبارك فرمائلو اغد ابو سفيان دا خاطره دا فرعيد دا فروزيو يسوك دلالي جو قطوب مدينة دي نذكره تخلق يوم التغير لي ذكي لا بير بغير وكرر شابكي ولم يعاتب احد تخلف عنها انما خرج ولم يعاتب كثير من جاب احدا او كلام يعاتب بين جاء احد بينه شابكي ولم يعاتب احد تخلف عنها انما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد عير قريش حتى جمع الله بينه وبين عدوهم على غير نعال. او جانب الطول لك وحدك وحدك بشلال والقلب لمقدر أبو درداء ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على العقبة حين توافقنا عليه الإسلام دي فلا عقبة ثانية سوق يقولاكمو أغيك دي شريفو كلا مصبي عمر مبارك سرا مضبوط والك وفي إسلام ماندي ما تاسو تميديو دا عقبة وندا فمناك دا جبر كبرى سرقواكي وندا ويقولوا دا لشارع نو اے آگے دیکھی بھی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کے وحال سوال کہ کل مکی خلقو دا پیغمبر علیہ السلام دعوت تشاق لرو ظلمون شروعو و دا حج پا موسم کے بعد نبی علیہ السلام تو خلق لرو حج پا خدبار خلق رضی ہے دی با پیا خلق کی نولی اولاو کے او یکو کی او سڑی دی گوری دامرا بین دمرا خلق کی یرولیو یہ خلقو بقوق کے قدر و معلوم کے خواہ کرو یہ اصلا جتا آواز دا خبری مولا رو نولی فرمون جتا جادو دے یا زوجر دی او صاحب دی او قاهد دی او چې چا خبر او اورېدلې ده خدای او د خاوند د بلار او د زوج د ورمن کې لوی جنجال جوړ کړی دی وانه جوړ کړی نو دا کسان د مدینې راغلي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم شپږ کسان نو دا لسمه هجری وا نو رسول الله مبارک دعوت ورکړ ایمان او د الله مسلمانان نو دې ته ویل او پټ مونږ نو چې دی لاړ ځان سره نورې بیا راوستل نو په بل کال 12 کسان باقي دعوت ورکړه هغه الله مسلمانان نو چې هغه لاړل نو بیا په 12 کال باندې لسم یو لسم 12 باندې یو لسم 12 بیا لسم یادي پروژه کاروي نو په 12 بیا 2 یادي ادري دواو یا ادري او یا کسان او د هغه فونډیشن رسول الله مبارک دعوت ورکړه د مدینه د هجرت او حضرت عباس موجود و دا وخت کې وته وی دا تاسو څه کوي زموږ د اړوند تاسو بوده او بلته کې خو هر څه دي دشمنان ډېر دي او قوم مضبوط دفاعي دي د دفاع شته تاسو کو ته د څه نقصان رسو نو تاسو نه به تاسو کوما هغه وخت به غو څه کوم ته وایي نو بازار وایي نو د طبقه شي فریده او ما تاسو شو رسول الله تعالی دعوت قبول کړ او بیا ځان الحج او بیا سبا صحابه او په محرم کې دی نه او مشهور حدیث دی کړه ما خوب لیدل نو بیا صحابه ته ویته نو بیا په محرم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته او اوایل د محرم کې لاړ او بیا محرم په سفر دی او بیا ربیع الاول دی د سفر په اخر کې بیا علیه السلام لاړ مدینه منوره ته په اوایل د ربیع الاول کې ورسېد دا تاریخ هجری ولې د محرم نه شروع دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې دا تاریخ مقرر یہ تاریخ مقرره نو چاوی دا د پیغمبر مبارک د پیدایش نه مقرر کو ویدا د عیسی سره تشبیه ده نو چاوی د پیغمبر مبارک د وفات ته مقرر کوی نه یا په ټول مرحله کې ورځ باندې همونه نو بیا دا فیصله وکړه چې چون کې هجرت د مدینه دا داس یو شعر چې اسلام ته ډېر تقویت کې رسیدلی او د هجرت د برکت نه اسلام او دیا رساله د اسلام نو په مکه کې د هجرت د وجنه یو اسلامي ریاست په وجود کې راغی نو بیا په کار دا و چې د ربیع الاول نه شروع کړی وي د رسول الله مبارک هجرت د ربیع الاول کې رسیدلی ته د سفر اخر وکړل وینا یو خدای د محرم میاشت اخر حرم بیا میاشت بل پیغمبر مبارک صحابه د محرم نه دی کړی نو په دې وجه د محرم نه هجری تاریخ مقرر نو دا دې پاره یو ها وما أحب نخوهم إذا قال لنا مقابلة بيعت عقبيك شهود تبادل بمشهد مصدري بمدين أقل بدل أذكر مشهود فخلقك من هذا الدين أغي وجه سرع أغي وجه هذا الشيء بدل قدر له معركة ومشهور له أو أطمح كثير في حضرة جبريل رسول الله مبارك تقول كما تعودون أهل بدر فيكم ربيع سامي من أفضل المسلمين
وكذلك من شهد بدرا من الملائكة أفضل الملائكة. لكن الصدي ولنا وخير سبب بدر دا بعقب عقبيو فسانتوار رسول الله مبارك سره د عقبه شاته وراء العقبه بیعت نه وکړي او دعوت ته هجرت نه وی ورکړي نو بدر وخت دې پیښ شو. بدر کې خلوی خبره نصرت ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې اتوار وکړي نو هغه په بیعت عقبه نه پس وی دي ځکه وي هذا من خبري اني لم اكن قد اقوى ولا اثر مالدار لكم التحلق من غيرتهم في تلك الغزاه ولا ايمت مع الدين قبل واحده خدت فذاك غزاك في مده تلك الغزاه مصر الاخره حمد ويجي هم مالدار يعني دا عذر منه چې غریب ما دا یو وشو دا بل عذر منتفق کی ما سره الى نوا دا عذر منتفقین مالدار ما دا مشوي چې غریب ما دا مشوي چې ما سره سفر سامان نور اخره دا مشوي چې بیمار او اقوال قدر راځي یعنی درې عذر عموما خلق پیش کوي څو عذرونه درې یو دا چې کمزوري بیمار دی چې کوي دوی دا چې غریب ما کور کې مسنو بچو لمه مزدوري کوله ارام نشته یا سامان د جهاد بدن سره وړي کړه مالدار نو درې عذر څه ما سره مرکب نو ډېر زیات لري دا درې اعذار نو لو پسې شمارانه. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة الا ور بغير عتاق دشمن ته پته ونه لګي شبها غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حرب شديد واستقبل سفرا بعيدا وخذوا عدوا كثيرا فجلى للمسلمين امرهم ليتاهبوه فتغزوا لیکن گرمی سخت وا سفر لري او صحراګان هم په لار دي سفر ګراني او بل دشمن هم ډېر زیاتو هرقل الاخبار سره جنگو لکه دې زمانه کې امریکا سره چې کې نو فجلى للمسلمين امرهم ليتاهبوه وتغزوهم كذا جهاد سامان دان تیار نو فاخبرهم بوجه الذي يريد وهي چې پوره وکړي چې خلکو ته پته ولګي چې کوم کوالي کې راغلي مناسب لا سامان نو دی وجه نه غزوه عسرت ورته ولې غزوه عسرت یو دشمن دی شمیره چا سره مقابله وا د هرقل التجربه کار خلک په ټول مرته فارس سره مقابله کوي او اخیرا کې په فارس باندې فتح ومنتا تاسو حدیث هرقل کې ویل دي چې بیا بیت المقدس سره شکرې د منځه تر شام پورې د هغه د دې نو دا سره ټول طاقت سره جنو یو دشمن دی بل دشمن قوي او سپر طاقت ورنه دوشو درې مازل د صحابه ډېر زیات دي دون مازل کې خلک کمزور څلورم ګرمي ډېر زیات پنځم لارم غیر محفوظ ورور صحابه شپږم صحابه سره مراتب درې دوه څلور او پنځه تر اوو پورې په یو مرکب دي دا څومره ګران او ورپسې د اووم دالې چې ګرمي ډېر زیات او اتم سو میوې پخې وي د کجورو د پوخوالي سیزن فذبي وقال بقال تكاتو كتمو قطار قوة ورادو كجوري بدوري دوري فرزي بيراغي في فكجورو وداس جيش العسرات صح جنبو ورقصيش مولانا والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير ولا يجمعهم كتاب حافظ يو كتاب حافظ يعيشو لكرشي ديوان ديكي نشو جمع كيدري ورقصيش مولانا فما رجل يريد أن يتغير إلا ظن أنه سيقال ما لم ينزل فيه وحي الله وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت السماء والظلال وتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة الصبر بعض الحضارات لصدر يعني وبعض خبر راغلي هذا فتح إذا ما كده بعض الدول لصدر يعني هذه خبر راغلي على حنين كدول بعض الشلدر يعني وراجح قول عدالة الدير زر صحابة كده لصدر أسنو صحابة وتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه فتفقت أغدو لكي أتجهز معهم فأرجع ولم أقض شيئا فأقول في نفسي وأنا قادر عليه فنفسي أو ميوة وغدا كجوري فقير سورة وغدا كجرمي وفقرمي كخلق سورة تسملي فلم يتمادى بي حتى اشتد بالناس الجد فأسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه ولم أقض من جهادهم شيئا سامان برابر نفو سامان هو دانا خلق قول كتا مرة بلد كتا فرزن دانا نفو فقلت أتجهز بعده بيوم بعد خروجه مضاف مقدر دو فسر سيدي شما جابا ثم أحميهم فغدوت بعد أن فصلوا لأتجهز فرجعت ولم أقض شيئا ثم غدوت فرجعت ولم أقض شيئا فلم يزل لي حتى أسرع وتفرق وهممت أن أرتحل هذا أهل الغزو الذي شوها فمدرك
منافقين جدا يا معذورين يا خزي يا معشوما وما بيجي معشوم وننتي ديو كشميرشن نخذ قوم ننتي فقدوا كشميرشن نبولان ننتي بولاغانو كشميرشن نمعذورا ننتي معذورين كشميرشن لك جدي منافقين كشميرشن قريبا من الله كذا مغموسا انتقاء مضروبا بالنفاق وتبجها أو رجلا ممن عذر الله من الضعفاء ولم يذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم دمرة كذا لما تقوس وتكسشوا كعبه حتى بلغت تبوكا فقال هو جالس في الحب يعني فسير تصدروا كذا لمغرب تبلان كيف مغرب ولنساء ما فعل كعب سشوا كبدي فقال رجل من بني سلمة يا رسول الله حبسه برده ونزل في عتبيه برده الدوسة درون دربون يمني سادته لك من تلك مالدار لكن هذا مالدار أما في جهادنا كله قد فكروا مالدار أو نظر في عفاه جانبين مال دولة مكري جهاد بالوسيري ما غير وجنا مرتب مالداري فقال معاذ بن جبل رضي الله عنه بسنا قلت والله يا رسول الله ما علمنا عليه إلا خيرا فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كعب بن مالك فلما بلغني أنه توجه باب حضرني همي وتفقت وأتذكر الكذب وأقول لماذا أخرج في نفسي شبها لماذا أخرج من سخطه غدا واستعنت على ذلك لكل ذي رأي من أهل كما يفعل معلومات تسوي في غمر تسوي مدد من غفطة إذا أنه بتوباسم غصبي لا تغفى كما طريقة حسين هذا نباسم شبتي فلما قيل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمر قال من زهى عمل تروق قوم تبي غمر حسين بدانو باسم بيا بسوق كما بيا بتوبة باسم زهى عني الباقي وأعرض عني منه تبذور فاتنا من غضبه ابدا فيوجيك كذبك ولي الله بخبر كفاج معك صدقه وقسمه وقول صور قصيده مولانا واصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وما كان اذا قدم من سفر بدا بالمسجد فيركع فيه ركعتين ثم جلس للناس فلما فعل ذلك جاءه المخلفون فذبحوا يعتذرون اليه قسمونا قول الجسد خذنا جوړوا ذكر لا بل قسم فخذ سيبا خيطه کې داړو بل ببدستونه نیو خيطه مې بدله بچی نه جوړو دا دروغ باندې کولې او دا سره پاسه یا کسانو دا منافقین زمخ کې دا وقبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم نو علانیه خبر د علانیه بس قبول کا د نو تحقیق او تفتیش و بس ونکه وبايعهم واستغفر لهم وأكل سرائرهم الى الله فجئته فلما سلمت عليه وثبت وسمع المرضي ثم قال تعالى فجئت امشي حتى جلست بين يديه فقال لي ما خلفك الم تكن قد ابتعت ظهرك كل مركبه موضوعين خذ الجهاد لا غشتوا ولا لا نلي قلت بلا ولنا بالكل شابتي اني والله لو جلست عند غيرك من اهل الدنيا لرايت ان ساخرج من سفري الا كذا غدا قوسين فبعوذ الرضان باسم شابتي ولقد موقف جدل بحث قطره كده جدال جدل سر بحث قوه وطاقه شابت ميرا ولكني والله لقد علمت ان حدثتك اليوم حديث كذب ترضى به عني ليشكن الله ان يسكتك عليه ولئن حدثتك حديث صدق تجد عليه فيه اني لا ارجو فيه عفوا لا والله ما كان لي من ومن والله ما كنت اقوى ولا ايسر مني حين تخلفت عنك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذا فقد صدق فقم حتى يقضي الله فيك فقمت الله جهاد نباتي شوي نفسر بدل الله شابتي وسار رجال من بني سلمة فاتبعوني فقالوا لي والله ما علمنا كنت أذنبت ذنبا قبل هذا ولقد أعجزنا أن لا تكون اعتذرت إلى رسول الله طريقة أغشانا لك أبوي جوكا أبوي قدروه ويتابع ستورية مورية كريوا شابتي قد كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله القرآن كاللاوي ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما شابتي والله ما زال يعنبوني حتى أردت أن أرجع فأكذب نفسي لكن ما يجي واپس كي قدران تكذيبكم كسيف عذر له شابتي ثم قلت له هل لقي هذا معي أحد قالوا نعم رجلان قال مثل ما قلت فقيل لهما مثل ما قيل لك فقلت من هما قالوا مرادة بن الربيع العمري ومثال بن ربيعة أمية الواقفي وذكروا لرجلين صالحين قد شهدا بدنا فيهما وسط وولد حين ذكروهما لي ما إذا بتيار توصل سكيجي ما سربان كيجي ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا أيها الثلاثة منسوب دي فأخصوص يا بدل لنا لي من بين من تخلف عنه نقول الدين اشتوي يا منافقين
اجتناب قدم النخل وتغيروا لنا حتى تنكرت في نفسي الارض فما هي انا وذات مقدم مدينه الذي اعرفه ما خدا الى مدينه سوق خبر النشي والبصير شجابته ولبسنا على ذلك 50 ليله فسكن وقال في بيوتهم ويبكيان وامان فكنت اشد القوم واشدهم فكنت اخذ فاشد الصلاه مع المسلمين وادعو الى صلاه واتي رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم عليه وفي مجلسه بعد الصلاه فاقول في نفسي على الركعه فرد السلام فما قوله كان ظاهر في السلام ناجو وجيتون لولا قوله كان دون سوداء وشابته ثم وصلني قريبا منه فوسلم فإذا أقبلت على صلاتي أقبل عليه من الاهتمام مستوى ولا تبكتل وجماعة بستر وجوك تنزل بمقبل فاور شابتي حتى إذا طال علي ذلك من دخول الناس مشيت حتى تصورت إلى رحائل أبي قتادة والله من الرضي والروع دما لأحب الناس إليهم بالسلام وجو فوالله ما رد علي السلام لتوي جواب السلام كل لازم دي نبص في غنبر من كل ذب حق منسوخ خير الله شابه فقلت يا أبا قتادة أنشدك بالله أن تعلمني أحب الله ورسوله فسكت فعدت له فنشدته فسكت فعدت لما الناس سمعت من نيفتا لا توا نولي جوابنا لك هذا السلام شابه فقال الله ورسوله الله ورسوله أعلم بيسترجم يوبين اللي عشان يخلع أو بديوان أو ختم فقلا في وصف ما في إيمان كم ندوي شكله مكتوب ضمر دي حتى ورسيله يعني الصحابة وده في غمر اتباع تقوله يوم رئيسه كم خبرنا شابتي قال فبين على أمشي بسوق المدينة إلى نبي من أنباء أن الشيء أو يوم الدار مما يذكر القرآن يبيعه بالمدينة يقول ما يدل على كعب بن مالك فذكر الناس يشيرون له حتى إذا جاءني دفع إليه كتاب من ملك فسر فإذا به أما بعده فإنه قد بلغني أنه بلغني أن صاحبك قد دفع الله يقول بدتك مجلوا أو دزيعك من لرازا هذا عيسى نواسك من بلغم خيريو رازا إذا ولد هذا إذن من البلد بلد مايش يو أزمايش شروع كي كتاب بچه ما نوس عيسايا نمتما كي سمون لرازا إيمان دمر کمزورش شغيب تما پیدا شوا قسم وكبري خد تنور همه في بالك شابتي حتى إذا مضى 450 إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تأتي إليه ما شاء الله إيه مولانا نرى جامعة وينده معمولية خلق وينده كده زور ورکه کنه سے چلکیږي بیا شلی او چې کله کې نه پورا پاتېږي نه دا د خلکو د ناویانو د جامې نه د ناویانو د خلکو دا تاسو نن مېلمانه راوستي نو زه درته نه وایم یعنې زه تاسو د تاسو د ما یو څو شعرونه راوړي مېلمانه راځي فقلت أصلي قولا ماذا يفعل قال وجدت له لا تقرب فأرسل لا بركة ولا تسوق كما شابتي فأرسل إلى صاحبي مثل ذلك فقلت نخلق صوبة السمر مجي كنا نخي خلق فاكي دير زيادة مجي أو خي فاكي أشليقنا نو دا الصحابة مثال دا مضبوط ټیټ جامع سمر مجي أو سمر زورنا ولا ورکه نو صفا بروز أشليقي بقى دومره ازمایښتونه ځکه حضرت موسی علیه السلام فتنا کفنون سمر راغلی ابراهیم علیه السلام سمر راغلی رسول الله مبارک موږ باندې خدای تک پټې راغی په میان بشری دي هر سبق تباب والبصير أقول إمراني حق جاري فلكم عندهم أتأتي الله في هذا ما فلكم فجاءت وبه لكم أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني لا أبن أمية شيخ ضيع ليس له قادم فأنتكر ونقدمه قال لا ولكن لا يقربك قالت إنه والله ما به حركة والله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا أو فجاء هذا لكن جماعة شوق كم دي
فقال لي ويجي في أكي حركت نشتا ما تنباز أهلوي يتم إجازة وغزالتنا في امرأتك فخذك بين خدمت خذك لك خذ الهلال الذي إذن فرد شابت يوم فقلت وإن لا إله يستأذن فيما فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم ويدرين ما يقول وتنك السبب ويسن إجازة وقال موجي طلاق ورقا يا بسكي شابت وأن رجل شاب فلبثت بعد ذلك 10 ليال حتى كملت لنا 50 ليلة من حينه أنها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا فلما صليت صلاة الفجر مع 50 ليلة وأنا على ظهر بيت من بيوتنا فبنا نجلس مع الحال التي ذكر الله قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض ما رحبت سمعت صوت صالح أوفى على جبل سرع بأعلى صوته يعقوب بن مالك بن بشير قال فخرجت سالما وعرفت أنه قد جاء فرج وآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بتوبة الله عنه حين صلى صلاة الفجر فذهب الناس يبشروننا وذهب قبل صاحبه يبشرون وركض إليه رجل فرسا ما تأسروا غلو كندي ورقا وسأسر إلى الفرس فأوفى على الجبل وكان قسوة وكان أواز أستنظر أو رسيد شبا فلما جاءني الذي سمعت صوتا يبشرني نزعت له ثوبين فكسوته إياهم بشراه زيري ورقا والدين ثابت شو تو كان خوشالي خبر ورقي زيري وتمموي دين ثابت شو والله ما بكل يوم غيرهما مثلهما قيدوا لك وذكرهما خرج مقدارهما ودقة اشترى سر نور النبي وسعد ثوبين فلبسهما وانطلق بعد إلى رسول سر الله ما دي بجامي كمي بشابه وانطلق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيتلقاني الناس فوجا يحملوني بالتوبة يقولون توبة قبول مباركة لتهنئك توبة الله عليه قال كعب حتى دخلت المسجد فإذا في رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس فقام إلي طلحة بن عبيد الله محارب حتى صافعني وهنأني والله ما قام إلي رجل من المهاجرين غيره ولا أنساني طلحة قال كعب فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وابرؤوا له من السرور أبشر بالخير خير يوم مر عليكم مذي وولدتك أمك قال قلت أمن عندك والقرآن هي اللحظة الطوبية قبولية إعلانك قال لا بل من عند الله وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر وكنا نعرف ذلك منه من عند الله يعني وحي جديد خفينا لها فلما جلست بين يديه قلت يا رسول الله إن من دوري أنا فلا من مال صدقة لله وإلى رسوله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امسك عليك بعض مالك فهو خير لك قلت فإني أمسك سهمي الذي بخيبر فقلت يا رسول الله إن الله إنما نجاني بالصدق وإن من دوري أن لا أحدث إلا صدقا ما بقيت فوالله ما أعلم أحدا من المسلمين أباه الله في صدق حليم منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا أحسن مما أبلغ وما تعمدت منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا كذبا وإني لا أرجو أن يحفظني الله بما فيما بقيت وأنزل الله على رسوله لقد تاب الله على النبي والمهاجرين إلى قوله وكونوا مع الصالحين فوالله ما نعم الله عليه من نعمة قد على هداني بالإسلام أعظم في نفسي من صدق إن مع العسر يسرا القرآن كذكر الله من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لا أكون كذبتهم فأهلك كما أهلك الذين كذبوا فإن الله قال الذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال لأحد فقال الله تبارك وتعالى سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليه من قوله فإن الله لا يرضى من القوم الفاسقين قال قاموا وكنا تخلفنا قلت هذه وعلى الثلاثة الذين خلفوا نعم مفسرين بدا مانا في صحابة لتخلف تتبوك نشبه الاستفاتي أو دي سوي تخلفوا مانا إذا من تخلف ده حال ده منافقين ونوشو تخلف سابوي دروه مم داغين التخلف راري موريشتياوه ويجي بخبر زمون تخلف داوی د حال نه راغی داوی ظاهر معاف کو او مونږ باندې له زور نه راغلا داوی په حق کې په قرآن شریف کې مذمت راغی او زمون په حق کې په قرآن شریف کې مغفرت راغی دغه تخلف دی شابه دې ان اولئک الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له فبايعهم واستغفر لهم وارجع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرنا حتى قضى الله فيه فبذلك قال الله تعالى وعلى الثلاثة الذين خلفوا وليس إذا تخلفوا هذا الحلال كالفرد مما خلفنا جدا غزوين تخلفوا أخو بديهي خبر هذا جابت وإنما هو تخليفه إيانا وإيجاه أمرنا عمن حلف له واعتذر إليه فقبل منه ونقضي باك منها متخلف للو جابت يا هذا سو بابا خذ فرون ويلي باب مرض النبي صلى الله عليه وسلم بابنا تيجي بدفاع باب مرض النبي صلى الله عليه وسلم ووفاته وقول الله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون وقال يونس عن الزهري قال عروة قال عائشة رضي الله تعالى عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مرضه الذي ماتت فيه يا عائشة ما أزال أجد على الطعام الذي أكلت بخيبر فهذا أوان وجدت انقطاع أولي من ذلك الصبر
د زړه هغې رګ ته وایي دا وال چې ورته موږ وایو مین رګ چې په هغې یو هغه وال دی مولانا صاحب څلور رګونه زړه ته تللي دي هغه زړه له وینه ورکوي چې زړه ښه کار کوي هغې ته والونه وایي جدا شی دی یو مین رګ دی په هغه مین رګ باندې زړه وینه پاس کوي هغه مین رګ ته ابهر وایي د دغې زهر د وجې نه چې کوم په خیبر کې هغه زینب ورته کوم زهر ورکړي چا به دی وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن بكير عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن عبد الله بن عباس عن ام الفضل بنت الحارث رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب ثم ما صلى لنا بعد حتى قبضه الله الذين قصدوا الخالية على إطلاق فرض المصباحين وأنزل روته نو هغه د بیمارۍ په حالت کې راوځي چې هغه منځ مستقلا هغه سیونه کې چې د زیارت پر ذکر بناس ته او ابوبکر ولا رسول الله مبارک اواز راځي یاد لري دا بخاری کې دی ویلي دي شابه وبه قال حدثنا محمد بن ورقه قال حدثنا شعبة عن ابي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال كان عمر بن الخطاب يدني ابن عباس فقال له عبد الرحمن بن عوف ان لنا ابناء مثله فقال انه من حيث تعلمه فسال عمر بن عباس عن هذه الايه اذا جاء نصر الله والفتح فقال اجل رسول الله صلى الله عليه وسلم اعلمه اياه فقال ما اعلم بنا الا ما تعلمه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن سليمان الحولي عن سعيد بن جبير قال قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يوم الخميس وما يوم الخميس دا حدیث هم تیر شوی دی ښه چې روافظ کوم اعتراض کوي په حضرت عمر کې داسې ویلي دي اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه فقال ائتوني اكتب لكم كتابا للتزويل بعده وبدا فتنازعوا ولا ينبغي عند نبي تنازع فقالوا ما شأنه هاجر يستقيموا فذهبوا يردون عنه فقال دعوني يا نبي خير مما تدعونني اليه واوصاهم بثلاث قال اخرج المشركين من جزيره العرب واجيز الوفد منهم بما كنت اجيزهم وسكت عن الثالثه وقال فنسيتها وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن زهري عن عبيد الله بن عبد الله بن وقد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت رجال فقال النبي صلى الله عليه وسلم علم واكتب لكم كتابا لا تضلوا بعضه قال بعضهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجه وعندهم القران حسبنا كتاب الله فاختلف اهل البيت فاقتسموا فمنهم من يقول قربوا ويكتب لكم كتابا لا تضلوا بعضه ومنهم من يقول غير ذلك فلما اكثر الله ولا اختلافا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قوموا قال عبيد الله فكان يقول ابن عباس ان رزيه كل رزيه مصیبت پورا مصیبت ما موصوله ده ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين يكتب الله الكتاب نور غلي نلیکل وې کړي ها اختلافهم ولا قد لیکل خبره په کې دي تاسو واجب وی او زه به تاسو اشاره کوم چې ودا حضرت علي رضی الله عنه خلافت بلا فصل نه کیږي د دې نه پس رسول الله مبارک پنځه شنبه ورځ واقع ده څومره جنبه پنځه شنبه دا ورځ تیر شو جمعه شو دوشوا خالد شو اتوار څلور ورځې د پس رسول الله مبارک جنبه نبی اورید دینه پس راوته د جمعه کې تقریر کړی دی او دې بیا ورنه یو حق عیاذا بالله څنګه پړو نو دا وصیت چې بیا وروته ویوکړ چې وقت د جایزې ورکه او دا اخرج المشرکین من جزیره العرب او یاداري چې الصلاه وما ملكت ايمانكم يا خذوا مخالفه وصايا كذي لا أرى خبري إجابتي وبه قال حدثنا بشر بن صبان بن جبير قال حدثنا إبراهيم بن صالح النبي رمضان عائشة رضي الله تعالى عنها قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاتح في شقاه الذي قلت فيه فسارها بشيء فرقت سمنها فسارها بشيء فضيق فسألنا عن ذلك فقال سارني النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقول في وجعه الذي توفي فيه فرقيت ثم سألني فأخبرني أني أول آل يتبعه ولو بشونا او دوين كرادي جذب سيدة النساء مدوع بوي حفظ روا كل واحد ما حفظه يورا بيو لقى الجملة لقيادة كريد المنطة ورسولة بلا بل شابت وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سالم بن رمضان عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كنت اسمع انه لا يموت نبي حتى يخير بين الدنيا والاخرة سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مرضه الذي مات فيه ورقته يقول مع الذين انعم الله عليهم لا اذا فظننت انه خيرا وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن سالم بن رمضان عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم المرض الذي مات فيه جعل يقول في الرفيق الاعلى
وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال عروة بن الزبير ان عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صحيح يقول انه لم يقبل نبي قط حتى يرى مقعده من الجنة. رفيق اعلى سوره الله يا ملائكه مقربين شابته ثم يحيى او يخير يقول بالرفيق الاعلى او يا ما في فما هذا ما عليه مع الرفيق الاعلى شابته. وحذره القبض وراسه ولا تقدر عائشه غشي عليه فلما يحيى الكلي وتويل شيء يحيى شكر بلا لقاء مقدر نفذ في البيت ثم قال اللهم في الرفيق الاعلى فقل اذا لا يجاورنا فعرفت انه حديث الذي كان يحدثنا وهو صحيح. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عفان عن صخر بن جويرية عن عبد الرحمن بن القاسم عن النبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قال عبد الرحمن بن ابي بكر قال النبي صلى الله عليه وسلم وانا مسند الى صدري ومع عبد الرحمن سباق ملتم يستن به فاخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم فصره فاخذت سباق فصمته ونفسته وطيبته صحته نماذج تفوزه ولينه لك يا رسول الله تصحى مبارك او اي نعم نماذج ميك قبلك ونفسته قومي من ذلول ميك نفر سندلو توي كم خشتك يا مي ورك حضور الفاتح ففي هم عايشين لا وسا واستنى به ويبيع ما لا راح نماذج وقبل قبلك هو واذا اختار خذل يا خير وقت زمان رسول الله مبارك الله عليه ثم نقض الى النبي صلى الله عليه وسلم فاستنى به فما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستنى استداما قد احسن منه فما عدا عن افراد رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يده واصبعه ثم قال في الرفيق الاعلى ثلاثا ثم قضى وكانت تقول ما بين حافنتي وساقنتي. وبه قال حدثني حبان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن ابن شهاب قال اخبرني عروة ان عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى نفس على نفسه بالموزن ومسح بيده فلما اشتكى وجهه الذي بيده ففقت أنفس على نفسه بالموزن الذي كان يلبسه ومسح بيده. بعض العلماء يقول هو الله أحد قل يا أيها الكافرون أو يو رواية تسير قل هو الله أحد شابته وأمسح بيد النبي صلى الله عليه وسلم عنه. وبه قال حدثنا قال حدثنا عبد العزيز بن مقارن قال حدثنا هشام بن عروة عن عباد الله وعن عباد بن عبد الله بن الزبير ان عائشة رضي الله تعالى عنها اخبرته انها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم واشارت اليه قبل ان يموت ومسند اليه ظهره يقول اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق. وبه قال حدثنا سعد بن محمد قال حدثنا ابو عوانة عن هلال وزارع عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يكن منه لعن الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا. قالت عائشة لا زكاة لأبرز قبره خشيا يتخذ مسجدا. وبه قال حدثنا سعيد بن عبيد قال حدثني ليس قال حدثني عبيد عن ابن شهاب قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود ان عائشة رضي الله تعالى عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما سقل رسول الله صلى الله عليه وسلم واشتد به وجهه استاذن ازواجه ان يمرز في بيته فاذن له حتى اجازتنا للمسلم اين انا غدا اين انا غدا امهات المؤمنين تفقط وجدت تقبلنا وقت ما يقول او دا عائشه کوټه کې دا خبره وکړه چې الله رسول دې کوم دې خوښه بیا عائشه کوټه کې پیدا دا نو ما غیر حب غیر اختیاري د عائشه سره زیاته ولري کوم دا او بنیادی صورت دا دی چې کوټه د عائشه دروازه محراب ته مقامات دی او جمعه ته تل راځي ورته اسانه شابته فأذن له فخرجه وبين رجلين يأخذ رجله في الأرض بين عباس بن عبد المطلب وبين رجل آخر قال وبين الله فأقبل عبد الله بالذي حضرت علي داول بين رجل آخر للدول نمي ولنالي نمي فدي ولنالي دانا چې د دیو د علي وانه چې دلته عباس راغی او دوته د انصار او علي کې انصار جوړ کړو رسول الله مبارک ما پاس انصار دې روزه کې موږ رسول الله مبارک چهره لري جوړ چراغ علي ما پاس نو په موقع واړوي د وو مشکورونه چې چا پکې کوتي نه ما نو وو مشکورونه ته مو واړوي نو چې په پاسه ده به هوښه کېده چې پاسه ده به هوښه کېده بار به وګورئ نو یو چت په یو طرف ته حضرت عباس ونیو بل طرف ته حضرت بریری ونیو نه ماری بل طرف ته ماری ټیکتی ونیو نو دواړو نو عائشه د ماریا ولیدله او عباس نو بیا چې په دروازه باندې جمعه ته ستر نو ماریا خپل اوږه حضرت علی دا ورکړه نو عائشه علي سره لیدلې نه دی
يبارك كل وكشاف ذكر رجل آخر وشابه. فأخبرت عبد الله الذي قال العاشر فقال لي عبد الله بن عباس الذي من الرجل الآخر من الرجل الآخر الذي لم يسمي عائشة قال قلت لا قال ابن عباس رضي الله عنه وهو علي فكانت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دخل بيته واشتد به وجاءه قال هريت علي من 7 درهم لم تقبل أوقيتهن مدينة فرد شوي يا ذا كتابك الله سنيوالي أو يا ذا كتابك داخل ولي غير مرتبه ونو وبدير فقال لا سبب دكتوران فرقيسي ذلك لعلي أحمد إلى الناس فأجلسته في مكتب يوقف كتاب وذهب رضي الله تعالى عنه في بيت النبي السلام ثم تكرر رسول عليه من تلك القرب حتى تبقى يفير إلى النبي الذي فعلتن لا تبارك إذا ذكر قال ثم خرج إلى الناس فصلى لهم صلى بهم وخطبهم وأخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة وعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم فريوة تفق يزرع خميسة له يكمل على وجهه فانتتكينا فإذا اقتم كشفها عن وجهه وقال هو كذلك يقول لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذروا الأمة بمقدر كما صنعوا إذا من كشف كان لما قبر سرون شيء قال أخبرني زهري وعبيد الله أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لقد راجعت رسول الله في ذلك فسكي يا أبوي مري أبا بكر فليصلي بالناس هل حديث متى شيء يقول هذا نو أغا مري أبا بكر نو أغا بوتا سوي إن أبا بكر رجل أسيف لا يقوم مقامك فمر عمر بيوي مري أبا بكر بيوي مر عمر بيوي مري أبا بكر بحبسيته وتوتر بيأخذ رفاق وصح أنتن صواحب يوسف ده ذكر نو ما حملني فكثرة المراجعين حضور رفاق إلا ما قد خبر كواقينا وقدر دماغي خلق بمنا في خلق سرفصل أرى سريرا إذا حضور رفاق فزيقود ريدا أبدا يحب سريرا ما يتيرزق مسلس والقدري من خلق بسكي أغسر بقوة استيوي بكذا سبيرو كذي فمسلس قدري من حضور رفاق وفاق نما ذكر فلان هذا شيء أروه ما تثبت كذا المثلث والقدري إنه خلق وسرطور مرمينا إلا كنت أرى أنه لن يقوم أحد مقامه إلا تشاءم الناس به ورب يعدل ذلك رسول سمع نبي بن بجاله وتصيحه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف أبو عبد الله بن رواه بن عمر وابن صالح بن راسه بن هشام. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثني ابن الهادي عن عبد الرحمن بن القاسم النبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت مات النبي صلى الله عليه وسلم كونه بين حاقنتي وساقنتي فلا يكون شدة الموت لأحد لأحد أبدا بعد سؤال كوا إذا بيغمر مخ صحنا أو صباح هذا عائشة بمسواك أمته أو ده ألفاظ يقول تقرأ أو ده أنو ألفاظ والسردي كما ألفاظ دي وسرا كي مع النبيين والصديقين والشهداء أو يوشبو بما سسرا أو كوي في نشر نقمح قصة نو نزلت موتنا شدة مرض موت شدة جاء مرض الصح تبرنا نو دينا ما كبر كجاس مرض صح شو وما يقدر دينا فرمان اللي يقولونه وجه شدة الموت ده هو الفات من اللي ده ولا غير هذا ويدا لا ولا وصفاتنا كان ولي مرتبة الجد ده بيغمر شدة يوري لك كذي يوم قبل مرتبة ده نور بالجيكو مدة تسليش وردا كفترة كده تكذاك بلجا مرض سقطي ده بنوي كده دخلنا لري أما نعود ده داري فبيغمر بمجموعة سقط أيوة تسلي بكده مرتبة ما كده شابه. وبه قال حدثني إسحاق قال أخبرنا بشر بن شعيب بن أبي حمزة قال حدثني أبي عن الزهري قال أخبرني عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري وكان أبو كعب بن مالك أحد الثلاثة الذين يتيب عليهم أن عبد الله بن عباس أخبره أن علي بن أبي طالب خرج من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجع الذي توفي فيه فقال الناس يا أبا حسن كيف أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أصبح بحمد الله بارا فأخذوا بيده عباس بن عبد الله فخبلا فنور الرجل في خطبه بسوبنيو فجيب والصار فخبلا لكتر فاصل صار ما ذكي او دروازه ولو او فرده راح بلا حضرت ابو بكر الصديق فما زمان في ولا
چې صحابه ولید کنه بس غیبا یو عجیبه داسې فکر خدای پاک رسول الله باندې ورودي ورمنډه کولی موږ ماته ده نو زری لاس مبارک داسې کړی چې تاسو ودرېږئ او پردې راښکته کړه نو طاقت دومره نو نیمګړی راښکته شو نو واپس کړله طبیعت هشا حضرت ابوبکر راغی ورته ویې صاحب تاسو طبیعت څنګه دی ویې ښه وایي زما صلحه کې بله بیبي یې وه اجازه دې لاړ شم ولاړ شي او داسې لس نیمې بجې ټیم کې دغه کیفیت مخکې راشه فأخذه بيده عباس بن عبد المطلب فقال له أنت والله بعد صلاة عبد العصا بل بربان دي بعد شيء نام سالان دي عبد العصا بس بربان تفتح او بل امسا بدل باندې د پاسه کنایه د چانه ده چا بسې د محکومیت نه تر محکومې بل بدل باندې حاکم سره مسئ قوتي اسوار مرض قوت وإني والله إلى هو أظن فالنبي عليه السلام سوف يتوفى من وجائه هذا لفيجن المقولة بنو عبد المطلب عند الموت اذهب بين هذا بوم الذي تمنع إسوال ذلك في من هذا المخالفة الشافي فممكن يرى تفتو له أو مبجأ الله فأوصى يا هو تواجه فليسلم لنا متوسية الجمال تحققنا فقالوا إنا والله لئن ولا نوي في أقوالي أو تسوق والي ولا بلد سؤالك من جماعة من يمني كلا يوفينا ما قال الناس بعده بيني ولا إلى أسئلة فتقوص سؤال لي والبسيط جماعة. وبه قال حدثنا سعيد بن عبيد قال حدثني الناس قال حدثني وقيل عن ابن شهاب قال حدثني انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان المسلمين بينهم في صلاه الفجر من يوم الاثنين وابو بكر يصلي لهم لم يرجعهم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كان فنظر اليهم وهم في صفوف الصلاه ثم تبسم يسلك ونكس ابو بكر على كبير يصلي الصفا. أقول لك صفلة دروازة مباركة بالكل صفحة محراب تجاوزه. وظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يخرج إلى الصلاة فقال أنس وأما المسلمون يفتتن في صلاتهم فرحا برسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار إليهم بيده ورسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله ولده فأشار رسول الله أن أتموا صلاتكم وجريت داخل وخاصة رشابته. وبه قال حدثني محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن عمرو بن سعيد قال اخبرني ابن ابي مليكه ان ابا عمرو زكوان مولى عائشه اخبره ان عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه كانت تقول ان من نعم الله علي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي في بيته وفي يوم وبين سهل ونحن وان الله جمع بين ريقه وريقه عند موته. ودخل علي عبد الرحمن وبه يد السواك وانا مسند رسول الله صلى الله عليه وسلم فرايته ينظر اليه وعرفت انه يحب السواك فقلت اخذه لك فاشار براسي النعم فتناولته فاسكت عليه وقلت اليمه لك فاشار براسي النعم فلينته فامره وبين يديه ركوه وقد يشكرها فيها ماء فجعل يدخل اليه في الماء فيمسح بهما وجهه يقول لا اله الا الله وان لمن سكرات ثم نصب يده فجعل يقول في الرفيق الاعلى حتى قلت مالت يده. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني سليمان بن بلال قال حدثنا هشام بن نور قال اخبرني ابي عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسال في مرض الذي مات فيه يقول اين انا غدا اين انا غدا يريد يوم عائشه فاذن له ازواجه يقول حيث شاء فكان في بيت عائشه حتى مات عندها قالت عائشه فمات في اليوم الذي كان يدور علي فيه في بيته فقبض والله وان راسه لبين نحن والسر وقال طريقه ريح ثم قال دخل عبد الرحمن بن ابي بكر وهو سواك يستن به فنظر اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له اعطني هذا السواك يا عبد الرحمن فاعطاني فزممته ثم مضغته فاعطيته رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستلم به وهو مستند الى صدري. وبه قال حدثني سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن ابن ابي مليكه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قالت توفي النبي صلى الله عليه وسلم في بيته وفي يوم وبين سهل ونحن وكان احدنا يغمزه بدقاء اذا مرض فذهبت اغمزه فرفع راسه الى السماء وقال في الرفيق الاعلى في الرفيق الاعلى ومر عبد الرحمن بن ابي بكر وفي يده جريده ركض فنظر اليه النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ان له بها حاجه فغسلها فوزعت راسها ونقصها فدفعتها اليه فاستنى كاسا لما كان مستنا ثم ناولني فسقطت يده وسقطت من يده فجمع الله بين ريقي وريقه في اخر يوم من الدنيا اول اخيرا وسط الدنيا واول اخيراتنا او خصائص الكبرى كسيوتي لكي أغم ورسالة جيدة لها بحضرة جبريل عليه السلام رضانا حضور فاتحة لذلك رسوله وفرشتة أسمان نرابلة فرمجيزة إجابة وإجابة تراجع نجوابنا وضع نوضوي زمالة الموت
الله لګي استاد او د پړومبي د اسمان نه دنیا ته ملک الموت په خپل نه یعنې هغه چې لیکي علماء نوم لیکلی دی بعض روایت ورشته چې د نوم اسماعیل ولري فرشته نو چې دی ووایي الله تعالی اختیار ورکړی رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت جبریل ته وکتل کالمستشیر لکه یو سړی د چا نه مشوره حضرت جبریل ورته څه وایي د الله رسول اختیار خو الله تعالی درکړه ستا په خبره وإن الله يتشوق إلى لقائك إن الله يتشوق إلى لقائك نشي أكثر پیغمبر دا لفظ وي إن الله يتشوق إلى لقائك نبدوني أسفل نبت ملك الموت انزل أمرك كارجارك انزل أمرك نعيشة صديقة اس کوئی نشو دومره کوئی شو چې یو خوشبو په ما ولګېدله او د رسول الله مبارک لاس اوچتو ښکته شو او سترګې مبارکې باندې پته ولګېد او دې وفات سره چې د رسول الله مبارک وفات شو په صحابو یو قیامت راغی دا قیامت څه هغه دا و چې بعد پروفیت دا لاړه چې رسول الله مبارک وفات شو نو سیب صحابو په جومات کې یو هنګام شو حضرت عثمان رضی الله عنه ګم شو خبرې نشي پوچا حضرت علی بېهوش شو د حضرت عمر دماغ ودانګه او تورې یې واخېسته او په منبر باندې وکړه او یې که چا نه مې واورېدل چې رسول الله مبارک وفات دی چې په دې توره دې سر واخیست منافقین لګیا دي دا خبرې کوي پیغمبر نه مري رسول الله مبارک نه مري هغه تللی د الله ملاقات ده څنګه موسی علیه السلام پوهېدو سره الله ملاقات کوي راځي اوس او چې کومو منافقینو د مرګ خبر خور کړی دی زما په دې توره باندې سره نو خلک غلي شو دوه څه ووایي حضرت ابوبکر صدیق خو د حضور پاک نه مشوره کړې څه وکړه هغه پسې سړی نه لاړ سر یې ګرځېده هغه پوه شو ښه چل دی وایي زه څه نشم ویلی که نه عمر هلته توره رایست کړې بس پوه شو حضور پاک وفات شو وایي زه څه نشم بس نیغ راغی بس چې څنګه راغی نیغ د خپلې لور د عایشې وي کوټې ته ننوت او ننوتېدو سره څادر پرې اچولی په حضور پاک هغې اوچت کړ او چې اوچت یې کړ بس پوه شو نو پرې ورپرېوت نو قبله ښکلی کړ يحيى بن بكير حدثنا ليس عن رقية بن شهاب قال اخبرني ابو سلمة يا عائشة اخبرته بان ابا بكر اقبل على فرس من مسكن للصبح حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة فتيمم قصة رسول الله صلى الله عليه وسلم او پټو فصوبه د مالوکو کې څوک ویده په جبریل شو فکشف عن وجهه ثم اكب عليه ورفعه وقبل وبكى وجهه ثم قال بأبي أنت وأمي مور بلار بدرنا قربان والله لا يجمع الله عليك موتتين أما الموتة الأولى كتبت عليك فقد متها وبيا سوي بأبي أنت وأمي يا حبيبي طبت حيا وميتا قال الزهري فلا مقيس من فحدثني ابو سلمة
عن عبد الله بن عباس أن أبو بكر خرج وعمر يكلم مدة يا عمر فأبى عمر أن يجلس فأقبل الناس وتركوه عمر فقال أبو بكر أما بعد لن السخط على أهلي من كان منكم يعبد محمد فإن محمدا قد مات ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت. قال الله تعالى وما محمد إلا رسول خلت من قبله الرسل وإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبه فلن يضر الله فطيب الله الشاكرين. قال ابن عباس والله لك أن ذات ولك خلق دماغ لا ينوم كأن الأرض يرو حتى تلاها أبو بكر منتقل خلق دماغ وما أسمع بشر من الناس إلا يتلوها. وأخبر سعيد المصري الذي عمر زوي والله ما هو إلا أن سمعت أبا بكر تلاها جميل لا يتلو فعقلت هلاك شبه هلاك حتى ما تقل لا يخفون شمتين حتى أهويت المكة تقريبا حين سمعته تلاها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال وبه قال حدثني عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا يحيى بن سعيد بن سفيان عن موسى بن ابي عائشه عن عبيد الله بن عبد الله بن عبد عن عائشه رضي الله تعالى عنها وابن عباس رضي الله تعالى عنه ان ابا بكر قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا يحيى وزاده عن عائشه رضي الله تعالى عنها لدتنا في مرضه فجعل يشير الينا ان تلدوني فقلنا كراهية المريض للدواء فلما خاف قال ألم أنكم أن تلدوني قلنا كراهية المريض للدواء فقال لا يبقى أحد في الموت إلا أن الدواء أنزره إلا العباس فإنه لم يشهد له. رواه ابن أبي الزناد عن هشام بن النبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال أخبرنا زهر قال أخبرنا أنه عن إبراهيم عن النسوي قال ذكر عند عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى إلى علي فقالت من قاله لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وإني لمسند إلى صدري فدعا بالتصديق قال فمات وما شاء فكيف أوصى إلى علي. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مالك بن جبل من طلحة قال سألت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه أن أوصى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا فقلت كيف كتب على الناس أن يوصوا قال أوصى بكتاب الله. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن أحمد عن النبي صلى الله عليه وسلم بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما ولا عبدا ولا أمة إلا بغلته البيضاء التي كان يركبها وسلاحه وأرضا جعلها إلى سبيل صدقة. أجي خبرك لرسول الله وبعد وفر لا ربك يوم مدينك يوم شارك تنظر كيف لك إذا نقل رجل وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه قال لما تقول النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشى فقالت فاطمه الله لا يفتح فاطمه وكرم اباه قال لها ليس على أبيك كلب بعد اليوم. لما مات قال يا أبتاه أجاب ربا دعاه. ترى بإجابة
من تابته في جنة الفردوس مأواه يا أبتاه إلى جبريل ندعاه ثم استعمل من جبريل لما خبر الله فلما دفنت وفنجوا لا رك ولا روى الله أكبر يا أنس منزلة عيالكم بي أتوابت أنفسكم كلهم خشالة فاستحدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب تمر لا يفارق باب آخر ما تكلم النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال يونس قال الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب برجال من ال يوم عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول وهو صحيح انه لم يقبل نبي حتى يرى مقعده من الجنه ثم يخير فلما نزل به وراسه على فخذه خشي عليه ثم افاق فاشفت بصره الى سقف البيت ثم قال اللهم رفيقا على بقر لا يقتلنا وعرفت انه الحديث الذي كان يحدثنا وهو صحيح قالت وكانت اخر كلمه بها اللهم الرفيق الاعلى باب وفاه النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان عن النبي صلى الله عليه وسلم وابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم لبس بمكه 10 سنين ينزل عليه القران هذا النزول القران زمانه هذه غدرك على فتره الاستدراك. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروه بن الزبير عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي وهو ابن 63. قال ابن شهاب واخبرني سعيد بن المسيب مثله. باب. وبه قال حدثنا قبيس قال حدثنا سفيان عن الاعمش عن ابراهيم عن الاسود عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت توفي النبي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونه عند يهودي ب30 ساعه. باب وصي النبي صلى الله عليه وسلم. باب وصي النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد رضي الله عنهما في مرضه الذي توفي فيه. وبه قال حدثنا أبو عاصم بن الزحاك. وبه قال حدثنا أبو عاصم بن الزحاك بن مخلد عن الفضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة عن سالم عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنه استعمل النبي صلى الله عليه وسلم أسامة فقالوا فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد بلغني أنكم قلتم فيه أسامة وإنه أحب الناس إلي. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك بن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رأسا وأمر عليه أسامة بن زيد فتوى الناس في مرضه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن تطعنوا في مرضي فقد كنتم تطعنون في مرض أبيه من قبله وإن الله إن كان لخليقا للإمارة وإن كان من أحب الناس إلي وإن هذا من أحب الناس إلي بعضه. باب. وبه قال حدثنا أسمع قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن ابن أبي حبيب عن أبي الخير عن السلمي أنه قال له متى هاجرت؟ قال خرجنا من الجبل المهاجرين فقدمنا الجحفة فأقبل راكب فقلت له الخبر على دخلنا النبي صلى الله عليه وسلم بالخمس قلت هل سمعت في ليلة القدر شيئا؟ قال نعم أخبرني بلال مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم أنه في الصبر في العشر الأواخر. باب كم غزا النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال سألت زيد بن أرقم كم غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال 17. قلت كم غزا النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال 19. يا رب العلم يا بعض الأضرار فيوصف الكبير كبير. شاء الإسمير اللي جاء يو خليه بداش من الذي ويش مبينه اختلافك وقاول كلمة سرايا وطادا الأضرار كبير. وبه قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال حدثنا البراء رضي الله تعالى عنه وعنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم 15. وبه قال حدثني أحمد بن الحسن قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل بن هلال قال حدثنا معتمر بن سليمان عن كهمس عن ابن بريد عن النبي رضي الله تعالى عنه قال غزا مع رسول
وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والناس المحترم دغه چې دې څه ورته ویل کېږي بخاري ثاني ځکه موږ یو کوټې له لاسولو د تېر لاړو که نه نو د وخت کمې هم وو زموږ تاسو ته پته ده دا به لږ معافي کوئ د ملي کې خو ما چې خپل څه خپل کم علمي چې څه زده وو هغه درته ووایو انشاءالله او دا یو خبره وي ټول دې څومره دي چې تاسو ټول زموږ بچیه زموږ شاګردان یې او الحمدلله ستاسو دوره په ختمېدو ده ستاسو لږې ورځې پاتې دي په دارالعلوم کې او د نورو استادانو سبقونه تقریبا په ختمېدو دي نو ډېر څه هدایت چې به ستاسو ته بیا وروسته مو زه تاسو ته دا خبره کومه یو تاسو داسې وخت تېروئ چې ستاسو په سر دا پټپټکۍ د علم دی چې دا بدنام نه شي نو بالخصوص ستاسو نسبت د جامعې سره دی دارالعلوم جامع حقانیه دا یو عظیمه اداره ده نو چې تاسو داسې یو کار ونه کړئ چې هغه د دارالعلوم د بدنامۍ ذریعې بعضې داسې کار ستاسو نه صادر شي نو خلک به یې وګوره دا دارالعلوم حقانیې نه فارغ نو ستاسو پجامه دار د دارالعلوم پجامه دار دی او دارالعلوم پجامه دار د مولانا معروف صاحب رحمت برکاتهم او د شیخ شهید رحمت الله علیه او د مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه پجامه دار هرگز به هسې هغه کار تاسو نه کوئ خو کوم کار بدنامي وي نیکنامي نه نیکامي کار وکړئ ستاسو په پټکي ستاسو پجامه دار خو ستاسو حیثیت د یو فاضل د جامع حقانیې دی ستاسو حیثیت د مطلق ملا نه دی تاسو یو اهمه دیني مدرسه کې دوام کړئ نو ستاسو د نقصان نسبت په جامعې ته کېږي ما ته به کېږي باباجي ته کېږي باباجیګانو ته او د نورو محدثینو ته به کېږي نو کم از کم تاسو به دا مهرباني کوئ چې د خپل پټکي او د هغه علم چې ستاسو سینو کې علامه کړ د هغې علاج وساتئ دا خیال وکړئ بې ځایه بحثونه او جګړې مه کوئ دا زموږ د اختلافات دومره نه دي کوم اختلافات چې د ابو یوسف او د امام مالک په میاشت کې کوم اختلافات چې د امام محمد او د امام مالک میاشت کې امام محمد تاسو واورېدئ او د مالک په شاګردي یې کوي کوم اختلافات چې د امام مالک او د امام شافعي میاشت کې اختلافات او دغه د امام شافعي کلي د مالک نه درس سبق دی او په معمولي خبرو یو ته کافر بل ته کافر یو ته ګمراه بل ته ګمراه امت چې دی هغه تذهب الحكم ولا مسألة ده قوت لا برباد شيء اتشاري قطعا ويقينا الذي أمور الاحترام كوي الذي أمور الناس اختلافات وجابري وبحثنا يوتا قلت نسبة بالبلد نسبة الذي أمور الناس ساكت أو دايم قليل معمولي اختلافات وجبل جرمة راكبه یو ښه مذهب وکړئ ښه سفر وکړئ چې تاسو ته استادانو ته ښوولي دي امت ته ورسوئ مثبت طریقې سره سفر ورما زما حالت خو تاسو معلوم په دې بیتوب باندې زما په دې خلک څه وکړل لیکن ما تاسو باندې کړی چې زما جوابونه ورکړئ ما اوسه پورې چېرته د چا جواب نه دی ورکړی حالانکې زما په بلا شاګردان چې یو جواب ورکړم د دنیا به وکړي او په شاګردانو ته مې چې راټینګې کړې لیکن ما تاسو باندې کړی دی جواب نه ورکړی ټیک ده ما کې به څه غلطي وي بس هغوی دي لکه محمد ته پورې چې دا غلطي نه کوي اوس که هغه زیاتې کړي خدای پرې کړي که هغه ټیک ویلي او ما کې دا غلطي خو زه که مؤمن یم زه به دې توبه وباسم او که غلطي ما ته نه ښکاري نو هغه ته ښکاري او په ښه نیت یې کړي خدای باندې وایي که په بد نیت یې کړي یا پېښه خدای پېښه بالکل مقاطعه ده پیغمبر شیخ شریف رحمت الله علیه د خدای په عجیبه کې ورته داسې یو خبره یو غټ جلسه کې راغله مطالعه شوې ډېر خطر آمیز الفاظ ډېر خطر آمیز الفاظ یو عظیمه جلسه د دې په اړه چې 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 د دې په اړ
نو خبر کرا دلته خبر یرمای حضرت په څومره تکلیف رسېدلی چې د ورته مابات مسکین کېده ټیسټ پر وایي ټیسټ د دې ویلي ظالم په دې باندې هغه کړی دی چې بس ټیسټ راغله چک دا عزت کو کم دی هغه په الله څومره عزت ورکړي په ژوند څومره عزت ورکړي په مرګ څومره عزت ورکړي په ژوند څومره عزت ورکړي په مرګ څومره عزت تاسو دا خپلونه داسې پیدا لکه یا خپلونه د فیسبوک دا ورته څوک یو بل پسې بالکل بعد ما ته څوک راوړي ولکه چې دا خبره کړې خدای څخه دا ویډیو کولاو دې ډیلیټ کړو او هغه چې چاره دې کې هم ډیلیټ کړو دا څنګه د دې ما کوم دې په حدیث وایي نو کتاب دی خدای چې کارو ما کې څه دې چې ګانو کومه کې توبه وکړه او کني هغه په خدمت ویل الله باندې وایي په بس دې ویل خدای دې کې څه اذا ته الله ته خدای لاسه چې دا خبره د ما دې کې واچوي هر هغه کار باندې کوي چې راستا په کتاب ورته هر هغه کار باندې کوي چې هغه تاجامت تا کوي دې سره زم داري په مدرسه داري کوه مشران مثبت طریقې سره د خدمت او ورکه وجهړو او اصول د دې خدمت په پیغام راځي په څونو کې ورکوټه درس دی ویلي او بیا دا خپل ځان مطابق درته چې ممکن د تاسو د احادیثو هغه حق نه ادا کړی چې د مقرر اگر چې ما خپل کوشش کړې ما دا کوشش کړې چې 15 منټه د ما وخت ځای نشي تاسو راځه ما دا کوشش کړې چې 1 منټه ځای او کله شوی کله او ټوټي په غالبا چې بنې کړې په وایي ټول کار او بهر کې هغه څه چې مطالعه نه کړې کوم چې پکارو منډه مې والی د کنانم چې والی یا پرونم چې والی تیز ورته جو حق باندې ادا کړی دا ستاسو حق زما والا کې پروت دی څنګه نور استادان نو که چرته زما د طرف نه ستاسو په سبق کې په مطالعه کې په وخت کې خودداري شوي یا په سبق ښودلو کې منډه والی شوي او یا تاسو ته خو پته راځي کړي او ادب یې مال سره نو کله مې درته اوسېم کړي اگر چې ما په بد نه لري کړی ستاسو له اسلام نه کړی او لازم نه کړی تاسو دا مهرباني کوئ چې لله ما ته معافي کوئ لله ستاسو حق متعلق یو کار زما باندې دا حق یو څه قیامت ته ورسوي ستاسو طالبان یې او الله ته ډېر مقرب یې نو ستاسو د لاس چې زما ګریوان کې د قیامت سره پروت دي نو هغه طاقت ته شامل ما مهرباني وکوئ ما ته عفو وکوئ بخښنه وکوئ ټولو طالبانو سره یم هلکه د زړه نه درته وایم چې ما ته خپل حقوق که ستاسو زما په غاړه کې پرتې ټول به بخښئ که زما متعلق ستاسو څه خبر راغلي انسان دی ما د طرف نه بچي یې معاف وي مدرسې ستاسو حتی الوصف پوره محنت کړی دی او تاسو له خپل د څه د هغې د بدعت مناسب مهیا کړي بجلي شوه جنریټر شو ډوډۍ شوه اوبه شوې هر څه یې کړي سوال یې کړی دی مینت یې کړی دی د سپینګیري محترم صاحب محمد نفس دامت برکاتو په خدای د محمد کې د کونټۍ مدرسه کې اوړه نشته راوړېږه د سپینګیري وجود باندې مینتونه کړي دي او د مدرسې هر مدرس او ناظم په دې ټوټیانو کې په چندو پسې ګرځېدلي موږ نه ویلي تاسو وغوښتلي مدرسې خپله خواري کړې بیا هم که د مدرسې د طرف نه ستاسو په حقوق کې توبه شوي د مدرسې ټول عمله معاف کړئ وبخښئ که ناظمانو درته سسته به ویني د خدای لپاره به ویني ستاسو هڅه کې نه دی کړی که تاسو باندې ډوډۍ بنده کړي ستاسو لپاره یې کړي که تاسو ته یې څه بره کوټوس کتلي چا له کمره مخکې او چا له وروسته چا له بره لاندې ټول ستاسو حقوق مدرسې سره متعلق دي ټول به معافي کوي او چې داسې طریقې سره لاړ شئ چې د خپلو استادانو نه دعا وکړه او دا مدرسه ستاسو باندې علمي د مور دغه نه کوي چې لاړم سلام علیکم د مور خلک تپوس کوي
تمور بصر خلق سادة شيء نقدام مدرسة ستاسو مودا نباربا دي مدرسة كان دي خبر مدرسة تبوستو فرقا او دي مدرسة تاسو باندي سو خدمت راغي ناظم درغي محتمن استاد درغي مدرسة چاندي لفار نو دخبل بچو دخبل قدنا دا تغيير سينبتا كوي دا غير زيادة دا مدرسة تعاون كوي ودا مدرسة دفاع كوي سوشيال ميديا داون دي دا مدرسة وسوشيال ميديا خف وركي تسوق مدرسة سلام وعن كي ومصبت وفارقيو خاين إذا من مدرسة السجية الحمد لله بعد أصل كاردي تمريخ كاردي دي ولا مشتركة دنيا رتيش ومدرسة كتيشي إذا من مدرسة سرق أو سرق تعليم بحث الحمد لله حفظ دي بكي تبناتو مدرسة داوية التعليم دي تبنينو مدرسة وصفك على الحمد لله تخصصات البريش فردات تخصصات بكيوشو تارد يامني وكاميو أو زبا حقيقة سردان حضركم كي جرام قدر ومحترم ومبارك مولانا شاكر الحق سير لعدد خدای پاک دا کاروا رشته لعدد محتمم سير دعا ورسره لعدد محتمم سير هدایات ورسره لعدد دعا ورسره او دا خدای کاروا رشته او تخصصات سلور تخصصات سبکار کوشو او دا دعا کوي چې دا تخصصات خدای آینده نور هم کامیاب کامیاب الله پاک دا شی اداره کې دا شی ضروري نقول الحمد لله تاسو خپل اداره تاسو مهنتو کې د تخصصاتو کې تکړه امتحاناتو کې شرکت وکړي او آینده الله تدبیر داخلي ستاسو کې کار وکړي کوشش وکړي نو دا سفارش وکړو ان شاء الله دا وانا چې نفسه توي ما یا ناظمان ته دوی ما چې خپل مدرسې شاګردانو لا ترتیب اول ورته ان شاء الله دا کوشش وکړي ها تاسو مدرسه مدرسې مدرسې ته د مور په نظر وګورئ ما درې ویل او د استادانو ته تاسو کوم د مدرسې استاد نن دې پاتې شي او د مدرسې استاد په دې کې په خدای دې ما هغه استادان چې ما دې سبق ټکي نه دی ویلي په دما وخت مدرسین او دې استاد په نظر پاتې وو وقدر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دين إلا قضيته ولا فريدا إلا شفيته ولا مقتدر إلا عافيته ولا أسيرا إلا فكرته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضوان ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأنت على كل شيء قدير اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق إنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها إنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا وعمدنا وخطأنا وأولنا وآخرنا وسرنا وعلانيتنا وكل ذلك عندنا يا رب العالمين يا الله خدای مونږ ته کوم اسباب کوو دې مرګ ورغېده الله کړه حروف ته کوتاهي شي او د ترمذی بخاری څخه بیا د شي د ترمذی بخاری د اسباب بیا د شي د مجلس مصطفی بیا د شي زمانه مرګونه الله ستاسو راته معافي ورکړي الله مو معافي الله معافي الله قدر احاديث مباركه من كل عمل نصيب الله دې احاديث سره نسبت همیشه او دائم يا الله لدغه ترمذي او بخاري ثم راويات دي ثم شيوخ دي سردا امام ترمذي نوالا
الله حضور پاک کوله د امام بخاری نه حضور پاک کوله او زمان استادان روان تر د امام ترمذی په بخاری کوله الله د دې د ارواح او د ارواح منګری الله زموږ د دې مرافقه او د دې مرګتیا په آخرت کې نصیب کړي او الله د دې په نقش قدم زموږ تل پروردگار نصیب کړي یا الله موږ په دې کتابونو کې کوم اختلاف د مسالک ذکر کړ الله خالص تحقیق په بنیاد باندې د حدیث او تطبیق په بنیاد باندې ارسي کړی موږ د جهاد مقصد نو پروردگار په بیان زموږ څخه دې چې په الفاظو کې په تعبیراتو کې الله معافي غواړو الله معافي غواړو معاف کا یا الله زموږ ګناه معاف کا یا الله زموږ ګناهونه معاف کا الله زموږ پټ کا زموږ ولې خیر خدای زموږ واړه وروي زموږ قدیم او زموږ جدید ټول ګناهونه معاف کا یا الله زموږ ګناهونه معاف کا اللهم ما كان بيننا وبينك كم استورد نصف من حقوقه فاغفرها لنا وانت خدای وبخا وما كان بيننا وبين عبادك فتحملها عنا يا الله استورد بندگان ذنوب كم حقوق دي خدای لا تحملك فنقال دينا اخلاصك فرضنا تاتملاس پورتکڑی مبارک مجلس تے مولا حدیث مبارک درسون اختتام دے تاتملاس پورتکڑی رب العالمین تانا غوار خنائے تزمون مالکی زمون خالقی الله تسلام مؤمن مهيمن عليم جبار متكبر اول واخر يا الله نواصينا بيدك خدای پاک ته خالق رازق مالک پروردگار تعالی سوال کو الله موږ جزاء مقبول الله زموږ په ګناهونو د عفو کلامنا کړه یا الله زموږ په ګناهونو د عفو کلامنا کړه یا الله زموږ د سترګو ګناه د غوږ ګناه د ژبې ګناه د لاسونو ګناه د زړه او د تصورات او تخیلات ګناهونه الله موږ معاف کړه پروردگار الله زموږ د ایمان د صاحب حدیثو کې راغلي دي یو بنده ګناه وکړي او بیا رب اغفر لي نو الله وبخي بیا ګناه وکړي بیا رب اغفر لي بیا الله وبخي بیا ګناه وکړي بیا بنده وي رب اغفر لي نو الله وی علم عبدي ان له ربا يغفر الذنوب لما بنده په دې پوه دی چې یو رب یې څه ګناه وکړي غفرت لعبدي ولا ابالي يا الله ده مصداق مبرده انك تغفر الذنوب لا رب الا انت لا رب الا انت لا رب الا انت تغفر الذنوب جميعا ولا تبالي خدای ستاسو په ته زموږ ګناهونه معاف کړي ستاسو په سدي پروردګار تاسو په او په زموږ مواخذت وکړو چې راکېږو موږ ته راکېږو یا الله په ډېر عاجزۍ درنه سوال کوو په ډېر دردمندۍ نه سوال کوو موږ خدای جزاک یو مسکینان یو فقیران یو پروردګار زموږ استاد ذات نه بغیر بله مأوا نشته بله ملجا نشته پروردګار ستا نه بغیر زموږ بله اسره نشته الله د خلکو ټوپکې دي کوتکې دي کارخانې دي موټرې دي بنګلې دي پروردګار د دنیا طاقتونه شته زموږ خدای صرف او صرف ته الله زموږ هېڅ نشته دا غریبانان مسکینان فقیران طالبان سعالي طالبان او خدایا د خوروا او د لوګانو خوړونکي طالبان په جوماتونو کې د وظیفو خوړونکي طالبان مهاجر طالبان مسافر طالبان خالص تا د دین لپاره دا سعالي دي دا فقرا دي الله دا د حدیثو طالبان دي ستا د پیغمبر ستا د دین لپاره الله د خپلو کورونو نه راوتي دي میندې او پلاران یې پرېښودلي دي او خدای د دنیا د هر قسم پیر اور سره او عار سره موږ مخ یو الله ستا د دین د خاطره یا الله ستا نه بغیر زموږ بله اسره نشته موږ ډېر مسکینان یو نحن الفقراء انت الغني ونحن الفقراء انت الغني ونحن الفقراء الله تا ته لاس پورته کړی دی خدایه موږ خایبین مه جوړی الله موږ خایبین مه جوړی الله زموږ دا دعاګانې قبولې کړه پروردګاره زموږ دعاګانې قبولې کړي پروردګاره زموږ دعاګانې قبولې کړي پروردګاره الله موږ معاف کړي خدایه اعتق رقابنا من النار اعتق رقابنا من النار اعتق رقاب آبائنا من النار واعتق رقاب أمهاتنا من النار واعتق رقاب أقاربنا من النار واعتق رقاب أساتذتنا ومشايخنا عن النار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطأنا وعبدنا يا رب العالمين. خدای معاف که اللہ تعالی ملاسنی ولیدی فقیران مسکینان معاف که اللہ تعالی ملاسنی ولیدی تسعالیک معاف که اللہ تعالی ملاسنی ولیدی رب العفو کلام فمونات آگے پروردگار خداینا واسید مصطفى ناسکی خذ بأنواسينا إلى طاعتك يا الله. زمون فضلك مقلب القلوب مصرف القلوب سعادة طاعة وطابع داره محبة من أمانك. زمون سلوكي استعلاس في عبادت طرف فرمائل کے گناہ منفرت نصیب کے رب العالمین. یا اللہ مریضان اور صحتنا کے شفا کے کدی مجلس کے لیے پورن اسپتالوں میں ٹوٹل شفا کے کدی چیزوں کے چاچا دعاگان وقت دی وقت قبول کے مردگان صبر بخیر. اللہ زمون حضرت شیخ مولانا عبدالحق سے رحمۃ اللہ علیہ زمون استاد فخر انوار نازل کے لا برکات کا مدرسہ نازل کی زمون حضرت شیخ شہید شیخ زمون خدایتی مغفرت قبول انوار نازل کی شهادت ویني قبولك الله شهادت ویني قبولك الله. بدې زمانه کې د شیخ حضرت عثمان یاد تازه کړی پروردګار حضرت حسین یاد تازه کړی پروردګار دې قبر د انوارات نه ډک کې الله قبر د انوارات نه ډک کې الله. او په دې مقبره کې نور کوم مردگان دي زموږ دا مولانا che teniamo per siti. Abbiamo le quindi dalle mani perché non possiamo sopra dell'ama per siti. Ya Allah del shuyukh و برکات پر صفائی خدا. لذا خط دور کے دوست حضرت شیخ شہید دا ارمان دا مسجد کا مولانا بالحق دا ارمان زمون شیخ فضل کے قبر سر لو کہ خدای دی جماعت لا دی مسجد لا خدایا د پورا کېدو اسباب مهیا کړي. خدای چې راځي دیو دا په دې کې کوم ارمان لري جماعت خدای تاسو پورا کړي او دا نه پورا کړي چې چا مالی بدني څه تعاون کړي چې دا دې اجرونه صدقه او دا کې کوم دا تدریس یا شاته دا له قامه کې کوم کار مفاده الله په خیر او سره ये क्या पके तारुफ कर दी मंडी वाली जाने बरकत करके अल्लाह नूर मुहतरम से शेख अलीफ हजरत मौलाना और हक से बरकत को दुआ के रोज से है अल्लाह रोज से है के अल्लाह गुरु से तो मकबूल के अल्लाह दे रोड दे मदरसे वे रोड दे बीमार दे गरीब और मदरस दर्श के नूर उमूर पसर दुआ के वजह इखलास नजर के अल्लाह रोज से है अल्लाह आफियत की मदरसे चला हुआ अल्लाह सारा की दोनों शयूख की मौशेख वाली फराना दिल बाबा जी से शो मानकुल्ला से शो मुफ्ती से मुख्तार शो इला का बीमार के अल्लाह रुख से हक न रखे मानता है मोहम्मद से मुख्तार बीमार अल्लाह रुख से हक रखे नौ के सुमर उस्तादान बिस्ताफ़ हदीस उस्तादान दिया था दोनों अल्लाह को लुम की बरकत रखे दर्सने मकबूल के दोनों मदरसे नाज़िमान की अमला अल्लाह के खिदमत कबूल की मजीद तौफीक व कैफियत मुआफ़ात और महफूज़ के खुसूसी और सवालों के बचे तुम्हारा ज़रूरत वाले और सवालों के अल्लाह पर सवालों के हज़रत मौलाना अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह द टूल बच्चों द रसूलों से इत्तेफाक पैदा अल्लाह दासे لك فجرت في قلوب كقلب واحد ولا يتنقص إلى يوم ربش قول المتفق وظلومك إلى يوم الاحترام نور زيادة وظلومك إلى يوم المين نور زيادة هذا الشيخ شهيد رحمة الله عليه أولاد شو هذا مولانا الحسن أولاد شو هذا مقدر مما يشعر الحسن والحسن محترم مولانا دار الحسن أولاد شو ذلك فبچو پر مسوق کے خدایا شیخ الذي ساتھ پیدا ہے اور موجودہ کے صبر لی خدای تیرا حدیث شیوخ کے تیرا حدیث شیوخ کے اور مدرسہ پر بھی روحانہ کی پرورش ہے
او دعاو کې د بناتو مدرسې ته الله د بناتو مدرسه کامیابه کړي. الله ټولې دینه کوله د صلاح او د خیر او د مستقبل د حیات زندګي نصیبه کړي. او چې کوم استادان دي ملتزمات دي الله دوی له برکات ورکړي، د مدرسې له مزید ترقي وکړي، دارالحفظ له ترقي وکړي، د تخصصاتو له به کامیاب کړي او چې چا محنت کړي برکات نصیب کړي. یا الله زموږ د جامع حقاني الله د خپل غیبي خزانو مدد وکړي. یا الله د خپل غیبي خزانو مدد وکړي. الله ټول امور آسان کړي او خدای په درس او تدریس کې برکات واچوي الله او دا برکتونه کامیاب کړي. الله تعالی مسوال دی زما والد صاحب او ما سره ډېره مینه کړې ده زموږ باباجي، زما والدینو زما مور او ما سره ډېر محبت کړی دی چې زه به لاړم دا لمونځ نه دروازې ته به تلل بچې ناوخته دی تللی نو د هغې هم دعا وکړئ زما یو خور وفات شوی ټول ته چې الله یې مغفرتونه نصیب کړي، الله یې په قبرونو انوار نازل کړي او زموږ اساتذه کرام چې کوم وفات دي بالخصوص د دا جامع حقاني استادان الله د آخرت برکات نصیب کړي. ستاسو مشران چې کوم وفات دي الله دې مغفرت نصیب کړي. یا الله ته زموږ نه راضي شي الله راضي شي. یا الله موږ یو ورځ به مرو مرګ نه هم نه پاتېږي. الله یو سوال نه کوي خدای دا قبول کړي. خدای په کومه وخت کې زموږ نه سوال باسي په کوم کې مو باسي خدای چې ته کوم وخت موږ ته خفه او موږ ته غوسه خدای په هغه ټیم زموږ نه سوال مو باسي چې ته په کومه ورځ موږ نه خوشحاله ستا فرښتې زموږ نه خوشحاله او ستا کائنات زموږ نه خوشحاله الله زموږ نه سوال باسي. الله ګړی په ګړی ته موږ خفه کړی خدایا ته موږ هر وخت ګناه ته خفه کېږو موږ د ګناه آلوده یو الله تا نه سوال کوو خدایا خدای تا نه سوال کوو خدای که ته زموږ نه ناراضه موږ نه راضي شي الله موږ نه راضي شي الله موږ نه راضي شي الله موږ سره جوړه وکړه الله الله مفت پیدا کړو مفت کې ایمان راکړی دی خدای ایمان زموږ نصیب کړي خدای به اولاد اولاد ورکړي خدای به اولاد اولاد ورکړي یا نارینه اولاد نارینه اولاد ورکړي کومو هلکانو دې نه پوهې د ژوند ملګري چې صالحه د ژوند ملګري الله د دنیا او آخرت فتنو نه ساتي آفتونو نه ساتي. خدای که څوک زموږ خلاف د مدرسو خلاف د دې مدرسې خلاف د علماو خلاف زموږ د عزت او زموږ د وجودونو او زموږ د بچو خلاف سازشونه سکیمونه جوړوي خدای هغوی به سازشونه سکیمونه د هغې په غاړو کې ورواچوي زموږ د حفاظت نصیب کړي. اللهم من ارادنا بسوء وكيد ومكر فرد سوءهم وكيدهم ومكرهم في نحورهم وخذهم اخذ عزيز مقتدر واحفظنا منهم يا رب العالمين واحفظنا منهم يا رب العالمين واحفظنا منهم يا رب العالمين. الا الحاسدين لحسدنا مساعدة الا المغدار وبغضور مساعدة الا الشريان والشر مساعدة الا النظر وبغض مساعدة الا الساحرين وسحرنا مساعدة وعلى سلمان الحق التلد يومرينا أروي ما تدعوه كإدوار وطرق إلى فاكي بخير وعافية وقدرة والتلك وكل ضيفات أمور بوستي نبيت الله نهاجم التوفيق لا نقول أو طول سطر لمنغا رونز المولانا حامد الحق سيبقصر بما يبقى كجلا وشهات نشيب هذه مدرسة سطر خير نتكي ولا يقول خيرنا بركتنا عافيتنا وبركاته وما نرشد نفسه تنظر كجلا كم لتخصصات وكارك وصاغ اختيار تعميرا إلا مزيد بركات نصيب أو يا الله زموږه بیا څومره مېلمانه دې مجلس ته راغلي دي دا ټول په یو ډول مجلسونه ورکړي برکات یې نصیب کړي د فتنو له دواړو جهان رفاه او امان وساتي. الله زموږ حقاني حفاظت وکړي خدای د حقاني حفاظت وکړي د حقاني د علماو مدرسینو ناظمانو طالبانو د ټولو حفاظت وکړي د باقیو خیر واقع سرته ورسوي د جلسیرو نن خدای په خیر سرته ورسوي او خدای دا مدرسه د امت د هدایت کټه مضبوطه ذریعه ثابته کړي. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. زموږ سبا د دوستان دي او څنګه مو یو دوست نسیمه چې راغلي دي باندې نور دوستان دي د کال نس کې راغلي دوه کې له خیر او عافیت او برکات دې ته یې نصیب برحمتک یا رب.